بسم الله الرحمن الرحیم دی پیمنٹ ڈیزائن پن لسم لیکچر تا ټول ستری مشه دا لیکچر بو دی سلورام فصل چې دی هارت میکس اسفالت پروڈکشن اینڈ کنستراکشن دی هغه تولید دی هغه دی جوړونو سلورام لیکچر دی یو بل لیکچر دی دغه فصل پات دی نور دغه فصل ختمیږي په دغه لیکچر کې به مونږه دی اسفالت میکس د کمپکشن په اړه خبرې کوو په د کمپکشن کې دغه شیان نوی کېږي ډسکس کېږي د کمپکشن هدفونه څه شی دي کوم رولر پکې استعمالیږي او د کمپکشن پروسیجر یا پروسه یې سره کوم دی کوم فکتورونه کمپکشن باندې تاثیر لري هغه جینټونه چې یا ارزی جینټونه چې کوم پاتې کېږي په سرک کې یا تولی جینټ چې کوم پاتې کېږي د هغوی رولینګ څه رقم وشي یا په هغوی باندې رولر څه رقم وګرځي د هغوی د رولر ګرځولو طریقې او د دوی انسپکشن څه رقم وشي د کوم چې مونږ هغه واچولو طبقې اچوو د هارت میکس اسفالټ د هغوی انسپکشن څه رقم وشي سیګریګیشن هم باید پکې مطالعه کړو چې هغه څه رقم سره بیل نشي هارت میکس اسفالټ څه رقم سره بیل نشي ډینسیټي د دغو طبقات چې مونږ اچوو د هارت میکس اسفالټ د هغوی ډینسیټي یا د هغوی کثافت څه رقم معلوم کړو او د ډینسیټي لپاره کوم سپیسیفیکیشن شته دي هغه سپیسیفیکیشنو باندې هم باید پوه شو اول راځو د کمپکشن هدفونو ته د کمپکشن هغه چې دی پروسه چې دی په دې باندې د هارت میکس اسفالټ په حجم کې ایر وایډز یا د هوا کمیږي هوا مونږ پکې کماوو او په ټول میکس کې د هوا حجم باید کم کړو او دا د میخانیکي قوو په واسطه د خارجي میخانیکي قوو په واسطه کېږي مثلا دا رولرونه چې کومې قوې هغه کوي واردوي دا خو خارجي میخانیکي قوې دي نو دغه په واسطه مونږ په هارت میکس اسفالټ په هغه کې د هارت میکس اسفالټ کې مونږ د هوا حجم باید کم کړو کله چې هوا د هوا ترې کم شي حجم ترې کم شي مونږ ته یو ډېر محکم یا کثیف هغه راځي لاسته راځي یا چې یو بلکې ډېر ننوتلی هغه وي اسفالټ میکس وي دغه رقم اسفالټ میکس مونږ ته لاسته راځي د کمپکشن سره دغه هدفونه لاسته راتلی شي یو دا دی چې ډینسیټي ورسره انکریز کېږي یا کثافت ورسره انکریز کېږي او په دغه کې د ټول ساختمان هغه سټرکچرل سترینت یا ساختماني کوم مقاومت چې دی هغه لاسته راځي یا هغه لوړیږي ایر وایډز چې کله پکې کم شي دغه مداومت ته لاره کوي پرانیزي یا ساختمانونه مداوم کېږي او سټیبیلیټي ورسره انکریز کېږي چې سټیبیلیټي ورسره انکریز شوه په دې سره راټینګ په مقابل کې ساختمان ښاغلی سوري نو بیا د راټینګ په مقابل کې ښه کار کوي بل دا دی چې سطحه هغه کوي منظمه یا ښویه کېږي او دا د هغه دپاره د موټر چلوونکو دپاره یو راحت دی چې سطحه باید همواره وي د هغه چې دی اسفالټ میکس کوم هغه چې دی د سرک په سطح کې چې کوم مونږ هغه کوو کمپلټ کوو د هغه میکس چې دی دا باید ایر وایډز پکې هغه وي په کافي اندازه ایر وایډز یا په داسې اندازې چې مونږ په کار دي هغومره باید ایر وایډز پکې موجود وي تر څو پورې چې دی بلیډنګ نه هغه په وشي مخنیوی وشي ځکه چې چېرته ایر وایډز پکې کم وي بیا چې په لوړ حرارت کې اسفالټ ویلی شي اسفالټو دپاره دومره خالیګاوې موجودې نه وي په اسفالټ کې نو بیا هغه راځي د سرک سطحې ته راځي هغه د هغې دپاره چې سرک سطحې ته هغه راونوځي اسفالټ راونوځي نو باید په کافي اندازه هغه پکې موجود وي ایر وایډز پکې موجود وي په میکس کې ایر وایډز د درو فیصدو نه لاندې مونږ هغه ته اجازه نه ورکوو ایر وایډز ته اجازه نه ورکوو که درې فیصدو نه لاندې شو نو بیا راټینګ هم پکې منځته راځي په سرکونو کې د سرک عمر که چېرته د طبقاتو د دغو طبقاتو ایر وایډز د اوو فیصدو نه زیاتېږي
د 1% په اندازې سره، د 1% د زیاتوالي په اندازې سره د سرک عمر 10% کېږي، کمیږي. یعنی که چېرته د سرک عمر 10 کاله وي، 10 کاله د سرک عمر وي، او مونږ 9 نه 8% ته هغه لاړ شو، ایر وایډ لاړ شو، د سرک عمر 9 کلونو ته راکمیږي. نو د هغه په زیاتېدو سره د 1% ایر وایډس په زیاتېدو سره د سرک عمر 10% کمیږي. نو ډېر هغه دی مهم دی د سرک په عمر کې د ایر وایډس فیصدي چې باید په هغه اکسپټیبل رینج کې وساتلی شي. راځو د رولر هغه ته ډولونو ته او د هغوی د کمپکشن پروسیجر ته. په هغه کې په سرک کې چې کوم رولرونه استعمالیږي هغه سیلف پروپلډ رولرونه دي، یعنی په خپله ماشین پکې وصل دی او ځان په خپله کش کوي. دا معنی چې په بل شي پسې وصل نه دي، سیلف پروپلډ هغه چې دی چې ځان په خپله کش کوي. د دغه کمپکشن دپاره چې کاریږي هغه سیلف پروپلډ هغه دي رولرونه دي. هغه چې دی د کمپکشن چې په کومه طریقه اجرا کیږي، دغه کمپکشن چې په ټول د سر نه تر اخره پورې کوم اجرا کیږي، دا دوه ډوله رولرونه پکې استعمالیږي. یو دغه دی چې مونږ ته په اول کې چې کوم رولرونه استعمالیږي هغه مونږ ته د ډینسیټي د چې کومه ډینسیټي مونږ ته په سپیسیفیکیشن کې راکړل شوی دی، د هغې د لاسته راوړنې دپاره یا هغې د حاصلونې دپاره مونږ په کاروو چې د ډینسیټي هدف به دی. او په دویم قدم کې چې کوم رولرونه استعمالیږي هغه مونږ ته د سرک سطح همواره کوي یا د سرک سطح خویه کوي، تر څو پورې بیا د موټروانانو دپاره هغه نه وي پکې مشکل نه وي. مونږ بریک ډاون هغه لرو، رولرونه لرو په اول کې چې سطح هغه کې ټیټه کي، یعنی چې کله د سکرید نه مواد هغه شي په سرک سطح باندې واچولی شي، د هغې د ټیټولو دپاره، د هغه حجم د ټیټولو دپاره چې هغه شي کمپکټ شي، هغه بریک ډاون رولرونه دي. او بیا انټرمیډیټ رولرونه چې په مینځ کې ګرځي اخر نه مخکې، یعنی درې ډوله رولرونه ګرځي، یو بریک ډاون، یعنی انټرمیډیټ، یو فینیشنګ کې ګرځي. فینیشنګ صرف سطح هغه کوي خویوي، او انټرمیډیټ او بریک ډاون چې دي دغه هغه راوړي ډینسیټي راوړي. نو دغه هغه چې دي بریک ډاون او انټرمیډیټ چې دي دا هغه راوړي مونږ ته چې کومه ډینسیټي یا کثافت په کار دی د سطحې هغه راوړي، او فینیشنګ هغه چې دي رولرونه چې دي هغه سطح خویوي. بریک ډاون او انټرمیډیټ هغه چې دي رولرونه چې دي دا کیدای شي یو وي یا کیدای شي ډیر وي، یعنی کیدای شي یو هغه شي بریک ډاون رولر شي، بل پس انټرمیډیټ شي، یا دوه بریک ډاون شي، دوه انټرمیډیټ شي، یا کیدای شي همدغه بریک ډاون او انټرمیډیټ ان شي یو هغه شي رولر شي. خو دا په دې پسې اړه لري چې د پیور چې کوم مواد په هغه کوي سطح اچوي، د پیور سپیډ څومره دی، او د پیور په هغه څومره دی، د رولر پروډکټیویټي څومره دی، یا د هغې د کار کولو وړتیا څومره دی. نظر په هغې که چېرته وړتیا د رولر کمه وه نو بیا زیات رولرونه پرېږدي، او که پیور مثلا تیز و نو هم زیات هغه په کار دی رولرونه په کار دي. نو په دغې پسې اړه لري چې مونږ رولرونه څومره انتخاب کړو. که چېرته ډینسیټي د بریک ډاون رولر سره هغه شي، کومه ډینسیټي چې مونږ ته پکار دی هغه د بریک ډاون رولر سره مونږ ته حاصله شي، نو بیا مونږ ته د انټرمیډیټ رولر هغه نشته، ضرورت نشته. او فینیش هغه چې دی رولر چې دی یا سطح چې خویوي هغه رولر مونږ ته هر وخت ضرورت دی، یعنی صرف د انټرمیډیټ دپاره کیدای شي ضرورت وي، کیدای شي نه وي، مګر فینیش رولر ته او بریک ډاون رولر ته مونږ ته هر وخت هغه دی ضرورت شته. بریک ډاون رولر چې دی هغه اول کمپکټور دی چې اول تازه اچول شوي مواد هغه کوي کمپکټ کوي، او دا کیدای شي سټیل هغه ولري یا اوسپنیزې کومې هغه چې دي پایې چې دي هغه ولري سټیل ویلډ رولر، او یا کیدای شي وایي د هوا هغه چې دي د ټایرونو لرونکي هغه وي رولر وي، پی ټی آر ورته، یا پینامیټک ټایر رولر دغه وي. ویلډ رولر رولر چې دی هم هغه وي ستاتیکي کیدای شي، هم ویبریټری کیدای شي، ستاتیکي ټایرونه هم لري، او کیدای شي د هغه کې په ډرم کې منځ کې هغه لري د میخانیکي ضربو هغه هم لري، سیستم هم لري چې هغې سره ویبراتور هغه کیږي، ویبراتور سیستم فعالیږي. نو هغه دغه دواړه کیدای شي وي.
هارت میکس اسفالت چې دی په ربړي ټایرونو پسې ډېر نښلي هغه سره، نو په کله ګرم حالت کې یا په اول حالت کې چې دی هارت میکس اسفالت د ربړي ټایرو سره ډېر نښلي، نو دغې نه پینامیټک هغه چې دی ټایر رولر چې دی په اول کې بیا زیات نه هغه کېږي یوز کېږي، نو دغې نه په دغه په انټرمیډیټ کې چې کله اولنی هغه وشي کمپکشن وشي نو پی ټی آر چې دی یا پینامیټک ټایر رولر هغه چې دی رولرونه چې دی هغه په منځ کې استعمالیږي. فینش رولر چې دی هغه ستاتیکي هغه دی، یعنی ضربهیي نه دی یا وایبریټوري نه دی، هغه سټیټیک ویل ویلډ رولر دی او آخر کې سطح صرف ورسره ښویه کیږي. دغه پینامیټک ټایر رولر هغه دی چې ټایرونه لري د هوا نه ډک وي، او دغه چې دی سټیل ویل رولر دی، یو سټیل شا سټیل شاته یا دوه سټیل شاته یو سټیل مخکې په هغه لري څو رقمه دي، نو چې هغه هم ټینډم دی هم تھری ویل رولر دی. کمپکشن چې دی د اتیاو سانتی ګریډ نه مخکې د اتیاو سانتی ګریډ نه مخکې باید په هغه کې په ساحه کې انجام شي، او دغه هغه ته اتیا سانتی ګریډ هوا حرارت ته سیسیشن ټمپریچر یا سیسیشن ټمپریچر، یعنې دغه نه وروسته مونږ هغه ته اجازه نه ورکوو، کمپکشن ته اجازه نه ورکوو، او دغه دی هغه د سط د هارت میکس اسفالت کومه طبقه چې دی کویرنګ کورس دی که بانډر کورس دی، د دې طبقې د سړېدنې ریټ چې دی دا هم د هغه سطحې په هغه پسې په تکنیس پسې اړه لري، هم د هغه ټمپریچر پسې اړه لري چې مونږ یې کله اچو، او هم هغه د هوا په حرارت پسې اړه لري چې هغه د ځای هوا څومره دی، او د بیس کورس په هغه پسې هم یا د هغې سطحې چې مونږ پاسه بله طبقه پرې اچوو د هغه بیس په هغه پسې هم لري، ټمپریچر پسې هم اړه لري، او د هوا په لګېدنې پسې یا د باد په لګېدنې پسې هم هغه لري اړه لري چې هلته باد څومره لګېږي. مونږ په ساحې کې هغه نه کوو د دې دپاره چې د هارت میکس اسفالټو هغه په ځای کې یا په پروژه کې ډینسیټي لوړه کړو، د هغې دپاره په ساحې کې موډیفیکیشن هغه نه دی ښه نه دی، او دا یو هغه دی عمومي غلطي دی چې خلک یې کوي چې په ساحې کې که چېرته هارت میکس اسفالت سم دی هغه ډینس کېږي نه، یا د ډینسیټي د کمپکشن وړتیا ونه لري، نو خلک یا بیټومین ور اچوي یا یې سره بیرته ګډوي سره کم کوي، خو دغه عمومي غلطي دی چې باید ونه شي په ساحه کې، یعنی کوم هوا چې ورکیبلټي ونه لري په ساحه کې نه کېږي هغه باید نور هلته استعمال نه شي، داسې نه دی چې هماغه مواد ته بیرته بیټومین ورګډ کړي او هغه د ډینسیټي دپاره نرم کړي او بیرته هغه کې کمپکټ کړي، نو دا هغه نه دی، دا عمومي غلطي دی. مونږ په ځینې وخت کې د هغه دپاره د ډینسیټي د لوړولو دپاره مونږ ته د سرک د سطحې او د رولر ترمنځ هغه کنټکټ پریشر مهم دی، دغه کنټکټ پریشر د لوړونو دپاره مونږ هغه لرو اپشنونه لرو چې هغوی سره مونږ کولی شي دغه کنټکټ پریشر لوړ کړو تر څو پورې ډینسیټي لوړی شي. یو دا دی چې هغه کوم وزن چې دی رولر په هغه په ډرمونو کې دی هغه لوړ کړو، یعنی د رولر په ډرمونو کې چې کوم منځ کې وزن دی هغه لوړ کړو. سټیل ویل رولر کې مونږ ځینې مواد اچوی شو، مثلا اوبه یا هغه اچوی شو، سینډ اچوی شو، ریګ چې وزن زیات شي او هغه وشي کمپکشن ښه وشي، یا د هغه ربر ټایر رولر هغه چې زیات کړو هوا زیاته کړو، یا د ټایرونو فشار زیات کړو دام کوی شو. بل دا دی چې په وایبراتوري هغه کې رولرونو کې د ډاینامیک فورس کوم هغه چې دی اجزاوې چې دي هغه زیاتې که تر څو پورې وایبریشن زیات شي او مونږ بیا هغه وکړو د هغې د اثره قوه زیاته وارده شي او ښه هغه شي کمپکشن وشي. د رولرونو ټایپونه یا د هغوی اقسام په درې ډوله دي، سټیټیک ویل رولر دی یا ستاتیکي کومې اوسپنیزې پایې چې لري هغه، هوایي ټایرونه چې لري پینامیټک ټایر رولر او وایبریټوري دي. سټیټیک ویل رولر چې دي دا ام ټینډم دی ام تھری ویل دی، ټینډم دا مانا چې دوه هغه لري ډرمونه لري یو مخکې یو شاته، ټینډم د دوه نه اخیستل شوی دی. تھری ویل چې دی هغه شاته دوه لري او مخکې یو لري.
تری ویلډ هغه چې دي رولرونه چې دي دا د 3 نه تر 4 ټنو پورې وزن لري، او ټنډم هغه چې دي رولرونه چې دي د دوی دغه هغه د دوی عرض د مخکې او شاته ویل عرض چې دی دا هغه دی یو شی دی، د دې عرض او د دې وزن هم د 5 نه تر 4 ټنو پورې تقریبا دی. دغه هغه چې دي ډرامونه چې دي دا د اوبو نه د اوبو نه او یا د ریګو نه مونږ ډکولی شو تر څو پورې وزن زیات شي او کمپکشن په ښه توګه وشي. پینامیټک یا آیر فیلډ د هوا نه ډک د ټایرونو هغه چې دی رولر چې دی پی ټی آر، دې ته ربر ټایر رولر هم وایي یا ربړي ټایرونو لرونکی رولر. دغه د هوا فشار چې دی دا کیدای شي مختلف وي او په دې پسې اړه لري چې مونږ د هغه دپاره څومره فشار په کار دی، هغه فشار په مطابق مونږ د دې ته هوا کوو هماغومره برابرو. د پی ټی آر هغه چې دی شیما چې دی یا څه رقم چې وي دا 4 5 یا 6 یا تر واو پورې خو مخکې هغه وي مخکې ټایرونه لري ان تر اوو پورې او تر شپږو پورې شاته ني ټایرونه لري، یعنی ما مخکینی کیدای شي 4 وي 5 وي 6 وي 8 وي او شاتنی کیدای شي 3 وي 4 وي 5 وي 6 وي. دلته چې یو مخکې یو زیات او شاته یو تری کم دی، دغه شاتنی هغه چې دی ټایرونه چې دی دا په دغه سیستم سره جوړ شوي وي چې هغه د مخکې ټایرونو په مینځ کې وي. مثلا که دغه مخکې ټایرونه وي دغه مخکې ټایرونه وي، شاتنی کوم ټایر چې دی هغه د دغو ټایرونو په مینځ کې وي چې د سړک په اوږدو کې چې کوم کمپکشن په دغه مینځ کې پاتې کیږي هغه د دغه د شاتنی ټایر په واسطه وشي. نو د دوی هغه هم دغه رقم سیستم سره عیار شوی دی او د دې وزن چې دی تقریبا د 6 سوه اتیا کیلوګرام نه تر 4 زره 500 شپږ دېرش کیلوګرام پورې دی. او د دوی د ځمکې سره کوم فشار چې دی هغه د 85 تر 90 PSI پورې ریکمند شوی دی چې مونږ چې کمپکشن کوو دومره هغه باید ولري، پریشر باید ولري، کنټاکټ پریشر باید ولري. د دې هغه څه شی دی خوالی چې شی دی د پینامیټک ټایر رولر، یو خو دا دی چې ډېر منظم هغه کوي کمپکشن کوي نظر سټیل ویل رولر ته، دغه کې کوم هغه نه پاتې کیږي په د سړک په مخ باندې کوم خطونه نه ترې پاتې کیږي او ډېر محکم او ډېر ډینس سرفیس مونږ ته کوي جوړوي. او په همدغه سره د دوی د نفوذ قابلیت په د سطحې د نفوذ قابلیت هغه کیږي ورسره کمیږي، یعنی په سطح کې بیا هغه نه ځي اوبه یا څه شی نفوذ نشي کولی. او دا هغه ډینسیټي ډېره انکریز کیږي په دغه سره او هغه د سټیل ویل رولر سره دومره ډینسیټي نشي راتلای لکه څومره چې د پینامیټک ټایر رولر سره کیږي. کمپکشن یې داسې هغه کیږي د مکسچر کمپکشن داسې کوي چې په هغه کې هغه چیکینګ ورته وایي چیکینګ نه پاتې کیږي. چیکینګ دی هغه نه د سټیل ویل رولر نه په د سړک په اوږدو کې یو نری نری هغه پاتې کیږي درزونه پاتې کیږي یا کریکونه پاتې کیږي هغه ته چیکینګ یایي. چیکینګ چې دی دا د ډیرو نریو د ویښته عمره نریو ترانسفر هغه دي کریکونه دي او دا د اسفالټ په طبقه کې پاتې کیږي د سټیل ویل رولر د وجنه. نو دا هغه چې دی چیکینګ چې دی دا بیا په هغه کې نه پاتې کیږي د پینامیټک ټایر رولر نه پاتې کیږي. د وایبریشن سټیل ویل رولرونه چې دي دا هغه دی ډېر مهم دی هغه د انکشاف دی د سړک په هغه کې په ټیکنالوژي کې د کمپکشن دپاره د اسفالټ مکس د کمپکشن دپاره. دا یوازینی هغه دی رولر دی په یا کمپکټور دی چې ډاینامیکي هغه لري د ډاینامیکي لوډ اجزاوي لري او دا د سټیټیک ویل رولر نه سپک دی په هغه کې په وزن کې یا د هغوی نه ډېر سپک هغه دی په وزن کې کم دی. دوی په منځ کې یو هغه لري د وزن یو ساختمان لري چې هغه کوم هغه چې پکې لګېدلی دی کوم ساختمان شفت چې ورته وایي په هغې پسې لګېدلی دی په شفت پسې او د هغه د ډرم په سنټر کې موجود دی. د دغو قوو په هغه د دغو شفت په تاوېدنې سره هغه وزنونه د وایبریشن هغه کوي تولیدوي.
وایبریشن وای وایبریټری رولر چې دی هغه وخت ډیر هغه دی مؤثر دی چې کله اګریګیټ هغه وي د اګریګیټو اندازه زیات وي او دغه حجم پکې زیات وي د کورس اګریګیټو حجم په هغه کې په مکس کې زیات وي نو بیا وایبریټری رولر چې دی ډیر هغه دی مؤثر دی هغه ته هارش مکسچر وي چې کله کورس اګریګیټ پکې زیات وي دغه یو هغه دی عمومی شکل دی هغه دی سټیټک ویلډ رولر سره ډیر هغه نه کیږي فرق نه کیږي خو دغه په مینس کې ساختمان چې دی په ډرم کې مینس کې چې کوم شیپ موجود دی په هغې پسې داسې وزنونه هغه دی وصل دی چې هغه چې کوي ډاینامیکي قوې واردوي هغه د هغې د وجې نه وایبریشن منځ ته راځي. دغه لیکچر تر همدغه پورې بس دی. ډیره زیاته مننه.